تا ته به ستا عبدملنګ یادېږي چې شي د پاسه پرې انبار خاورې چې د حالات نه منمه لزله تر اوسه بیلات نه منمه چې پکې مینه پر رضا سنسار شي زه د اړانده روایات نه منمه چې پکې مینه پر رضا سنسار شي زه د اړانده روایات نه منمه دا خو زما په شان انسان دی صیبه زه د دې پیر کرامات نه منمه شعرونه نور دي چې روماني دي بخښنه غواړم بهرحال چې خلاص د مودو د انتظاره ښیو مطلب مې دا دی چې بېیاره ښیو دا چې په ښکلو پسې زړونه تړو وتلي دغسې د کاره ښیو دا چې په ښکلو پسې زړونه تړو وتلي دغسې د کاره ښیو چې ستا د وصل په ارمان پکې مرو منیر صاحب نو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو چې ستا د وصل په ارمان پکې مرو نو بیا خو لرې ستا د ښاره ښیو خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهاره ښیو خلک ترې نور مطلبونه اخلي پاتې د مینې د اظهاره ښیو چا به وجلي یو د بل پټس کې وخته خاموشه خو د زاره ښیو چا به وجلي یو د بل پټس کې وخته خاموشه خو د زاره ښیو عبدملنګه مونږ په درد نه شویو عبدملنګه بې خماره ښیو څه شعرونه نور دي چې زلا جی هغه ومنم جی چې لا سختي د حالات نه منمه زه لا سختي د حالات نه منمه لزله تر اوسه بیلات نه منمه چې پکې مینه پر رضا سنسار شي زه د اړانده روایات نه منمه چې پکې مینه پر رضا سنسار شي زه د اړانده روایات نه منمه دا خو زما په شان انسان دی صیبه زه د دې پیر کرامات نه منمه دا خو زما په شان انسان دی صیبه زه د دې پیر کرامات نه منمه زه د خلوص او د وفا قایل یم د مینې حد له اوقات نه منمه عبدملنګه معجزې منمه خو بې ثباته چوټیات نه منمه او څه شعرونه نور چې زما به واوړي په مزار خاورې زما به واوړي په مزار خاورې د افغانستان د باډر نه دله راغلی زما به واوړي په مزار خاورې ستا به هم واوړي په سینګار خاورې بیا به رڼا له کومه اړخه راځي چې شي د مینې ګناهګار خاورې مسافرۍ او مجبورۍ هی هی کوی د ګل غوندې دلدار خاورې هلته کې ته خپلې انا وخوړې او دلته کې زه کړم انتظار خاورې تا ته به ستا عبدملنګ یادېږي چې شي د پاسه پرې انبار خاورې او بل دا پرېنې ګدري شعرونه چې په پرهر کې مې اوبه شوي دي ښه شوي دي ما سره هر څه له خپل زړه شوي دي ښه شوي دي که زمانې په ما ستم کړی دی بد یې کړي خو چې دا هر څه ستا په خوله شوي دي ښه شوي دي او پرېږده چې ژوند مې لکه وچه ونه ودوړېږي زما په هر خاک کې وینه شوي دي ښه شوي دي دا بې لګامه زړه مې شل ځای مین شوی صیبه بلا کانې په ما سپېره شوي دي ښه شوي دي عبدملنګه خپل خلوص خپلې وفا وخوړم مطلب او دا وکیل ترې ډالۍ دا شعر چې عبدملنګه خپل خلوص خپلې وفا وخوړم مطلب زما سره چې څه شوي دي ښه شوي دي ډېره زیاته